السلام عليكم دوستانو ستړي مشه بخير راغلی الله دې وکړي چې روبو اراتا دوستانو دا امارات آی ډی کارت یا هویه برکې کسانو سره زیاتې پوښتنې پیدا شوې دي چې نن سبا وخت کې ما څخه پوښتل کیږي دوی چې موږ هویه نوي کولو لپاره یا نوي هویه لپاره لس پنځلس ورځې مخکې ټایپنګ کړی دی خو تر اوسه پورې نه دي راغلي نو دا څه وجه کېدای شي په نننۍ ویډیو کې همدې برکې معلومات درکوم چې اخر ستاسو د آی ډی کارت ولې نه راځي څه موضوع ده کله لرم چې تر پای پورې ملتیا وکړي او دا ویډیو نور ملګرو سره شریک کړي تر څو دوی هم د دې معلوماتو څخه استفاده وکړي او کوم څوک چې داسې مشکل سره مخامخ دي د دوی دغه مشکل حل کړي شي ها دوستانو کوم چې تاسو کې د نوي امارات آی ډی کارت یا هوی لپاره ټایپنګ کړي دي او هغه لس پنځه لس ورځې تیرې شوې دي ممکن د دینم بازو زیات وخت تیر شوی وي تر اوسه پورې نه دی راغلی نو دا اخر څه موضوع ده دوستانو دې برکه به تاسو ته وایم چې د ستاسو د آی ډی کارت نه راتلل وجه دا ده چې متحده عربي اماراتو کې نوي هوی یا آی ډی کارت جوړیږي کم چې به دا د اوسني آی ډی کارت یا هوی یې بل ورژن وي نو همدې له وجې چې د دې پرنټ کولو کې وخت لګي ستاسو آی ډی کارت یا هوی نه دی راغلی دغه براکي جوازاتو سپارښتنه کړې ده چې تاسو د آی ډی کارت ای ورژن استعمالوي شي ای ورژن د وګړي تاسو په سکرین باندې دا د آی ډی کارت ای ورژن دی نو دا ای ورژن به تاسو چرته پیدا کوئ دې لپاره به تاسو زه پلی سټور ته یا ایپل سټور ته کوم څوک چې آی او ایس ډیوایس استعمالوي هغه به ایپل سټور ته ځي او کوم څوک چې اینډراید استعمالوي هغه به پلی سټور ته ځي هلته به آی سی اے ایپ ولیکئ چون چې ما سره اینډراید دی نو زه به دلته په پلی سټور کې آی سی اے ولیکم د وګورئ د ماته د آی سی اے اپلیکیشن راغی دې باندې به کلیک وکئ او دا به ډاونلوډ کړئ خو ما سره دلته مخکې نه ډاونلوډ ده زه راځم دا خلاصوم کلم چې تاسو د اپلیکیشن خلاص کو دلته به کچا مخ کې یوزر درلودو نو ایمیل او پاسورډ به ورکړي او کچا نه درلودو نو لاندې ريجستر باندې به کلیک وکړي د چې زما مخ کې اکاونټ لرم نو ایمیل او پاسورډ به ورکړم اوس دا وګورئ تاسو ستاسو واړه معلومات په همدې آی سی اپلیکیشن کې موجود دي که تاسو خپل ویزه واړئ نو دلته یې کتای شئ که تاسو خپل آی ډی کارت واړئ نو دلته یې کتای شئ نو دې ځای کې به راشئ امارات آی ډی باندې به کلیک وکړئ نو دا وګورئ دوستانو دا ستاسو لپاره سافټ کاپی ده کچېرې غواړئ چې دا ډاونلوډ کړئ نو لاندې ډاونلوډ باندې به کلیک وکړئ او دا آی ډی سافټ کاپی به ستاسو ته ډاونلوډ شي خو دلته تاسو وی یو کیو آر کوډ باندې کلیک وکړئ دا وګورئ تاسو دا د ایم آر ایس آی ډی کارت یا هوی ای ورژن دی نو د دې څخه سکرین شاټ وباسئ تاسو کومه اداره کې چې کار بند وي او هغه په ایم آر ایس آی ډی کارت یا هوی پورې تړاو لري نو تاسو به صرف دا ورخ کار کړئ دوی به دغه کیو آر کوډ سکین کړي دوی ته به ستاسو آی ډی کارت آټومیټک راشي سیستم ته نو الله دې وکړي کوم چا چې ایم آر ایس آی ډی کارت راتللو باره کې اندېښنه درلوده د دې معلوماتو په اورېدو سره د دوی دغه اندېښنه ختمه شوې وي او خپله وکوئ شي چې ایم آر ایس آی ډی کارت یا هوی ای ورژن حاصل کړي کمو خپل نشول کوي د سیو کې خوا کې مو نږدې ټایپنګ سنټر ته ورشي یا تاسو به لازمی کم یو ملګری لري چې هغه به د کارونو کې بلد وي هغه ته ورشي هغه به تاسو ته د ایم آر ایس آی ډی کارت یا هوی ای ورژن کاپی درکی نور ساسو د دواګانو او سپورټ نه د زړه له کومې مننه کوم حاد او بعد اوسه خو یې هیر مونږ چې دا ویډیو نور ملګرو سره شریک کړئ تر څو دوی ته هم د بارے معلومات وشي د خدای په امان.